نو عموماً زالتا پارکنگ کوما کنا خو چھ پ جارجیا ٹیک یونیورسٹی کی ہو ڈیر زیات رشو یو پارکنگ چھ ڈیر زیات ایکسپینسو دے کنا دکا فار ون ڈے نو تقریبا سلس منٹ واک مانی نو مال رازی دا جارجیا ٹیک خو شاب ہم مر سر داسی پ واک مانی وی نو کنا نو ما سر اوسے او زمخ کی جارجیا ٹیک یونیورسٹی گاڑے میں دلتا ودرو او داسی اس روان شوما جارجیا ٹیک یونیورسٹی دا کنا نو دو گوری رستہ شین کے دے اور سر خواص کورون دی کنا انت دنیا اسٹوڈنٹس وغیرہ ہم چلے پاتی کی ٹول ایریا دا سہر ٹائم دے اور زبردست شین کے دے ہر طرف تا جارجیا ٹیک یونیورسٹی چی دے نو دا سے خاص داغا نوی گیٹو نے نوی کنا نو دا دلتا یونیورسٹی عموماً ڈیر زیاد کلاوی بھی نو دا آغی دا پارا چی دے نو دا سے خاص سسٹم نہیں جوڑ شوے کنا نو اس روانی مخ کے دے مخ کے بدل دی کہ او بل میں بچے گیٹ را شکو دا دی ما دا پتا را چی یار دا دی گیٹ بدل لے کنا دا دی دا غیو گیٹ نا دے خو عموماً دلتا یونیورسٹی نی چی بین دا دی سے خوری ہوندی پرتی بھی کنا کہ مینس کی مارکیٹوں نہ ہوں کیوں نہ ہوئی نو عموماً داسی چار دیوارے نے ہوں دینی بھی چلے کسنگ اچھی یونیورسٹی نے ہوئی کہنا نو زوم اخ کی واک دا پارا یو زے ہم دے کنا مختلف خلق دی زی تب واک مانے ہم رازی نو مختلف واکنگ ٹریکس ہم پکی دی او باغی مانے دا سی دیر زبردست خیستا ہون دی گلو نا ہم دی نو دا واکنگ ٹریکس ہم پدی کی دی کنا جارجیا ٹیک یونیورسٹی دا زیادہ غٹ یونیورسٹی دا او ورلڈ رینکنگ کے ہم دیرا زیادہ فیمس دا کنا او پدی کی چی دے نو دیر زیادہ لگا سٹوڈنٹان دا مختلف ملکون نا رازی نو چی پا اٹلانٹا کے عموماً دخل کو فسٹ پریارٹی وی چیئر ماتا اسکالرشپ پہ جارجیا ٹیک یونیورسٹی کی ملا اوشی کا نا نو ڈیرا فیمس یونیورسٹی تھا ذرا اور سیدھا پہ کہ ویسٹ کیمپس تھے پہ دیکھے وزٹر پارکنگ اس ہوم وی کا نا نو دل دخل گاڑی پارک کی ہو گئے مختلف کم ڈپارٹمنٹس تھی نا آگے تزی کا نا کافی بیچ پارکنگ ہوں اور سرا دے وہ عموماً چلے نا وزٹر راضی نلتا پارکنگ امریکہ کی یو ڈیر ہٹا دا ایشو دا چیرا تو پارکنگ ڈیر زیادہ ایکسپینسو دے گا نا نو مال راضی سے دس منٹ واک بم موکو اور تاس تو پری ذریعہ مانے چی دے نو نظرین وغیرہ ہم موقعے ہوگا نا تو پارکنگ دا پارا چی دے گا نا تو باہر جی کی دا یو بوت ہوں دلے گی دلے دے تب ورشی اور گھنٹے دا پارا کو پارکنگ را لی دو گھنٹوں را لی دا غلط برا واخ لیں گا نا اور بیا بگاڑے پارک کے دلتا یو بل هم زبردست دغه په هر ځای کې سایکل د پاره هم زین دی لکه جرنده وغیرہ سره نلته سایکل چي دینو لا اٹیچ کا او ورځ دا چې کوم دی کنه د سره خوا ده د سکول اف فزکس دی کنه د فزکس ډپارټمنټ دی دلته نو نو خو دې کې کار نشته مونږ د مټیریال ساينس ډپارټمنټ نو دلته چې دینو دا اونې ډپارټمنټ دلته کوم رالی سکول اف فزکس دی
امریکا کې یو چیز ډیر زبردست دی چې عموما څونه سټیټونه چې موږ پای کې بتاوس تا شینکی ډیر زیات ملاوی سهار کې راوځي کنه نو بس موږ ته بهر د کلي ولس مخې ته چې کوم نو دا خسته خسته پټي وي دغه شانتي ماحول جوړېږي او ډېر خسته غوندې یو خوشبوتي راځي کنه نو دا خو مې یو ډېر زبردست ماحول جوړی او ډېر ښایسته ټایم پکې د انسان تیریږي په دې شینکی کې. اصل کې کوم ځای کې چې زما میټنګ دی نو هغه دی پیټډ ته کوپی ټایټ بلډنګ کې دی کنه نو دې ته به ورځم نو دې بلډنګ ته راورسېدم د دې پاس اصل کې ما سره نشته نو اوس ورته زه ایمیل یا میسج کوم چې را دا ګیټ کولاوږي کنه او دې سره وګورئ کنه دې بلډنګ سره خوا ته هر بلډنګ سره ډېر ښایسته غوندې یو د کورسو یو سټال هم تاسو کتلی شئ دلته ورته سایکل هم دی او خلک کینی دلته نو زه خو ملګري راوځي د کلاسونو نه بعد دلته ګپ شپ چای اوبه لکه څنګه چې زموږ یونیورسټیانو کې بهر چې کومې کیفېنې وي او خلک هلته کینی او ریسټورنټ هوټلې وي که نه نو هلته چای اوبه ورته کوي او سموسه او پکوړې ورته خوري که نه او خیر دلته خو سموسه او پکوړې نشته دی خو بیا هم خلک کینی او ګپ شپ ولګوي او کو ځان سره سی راوړي نو هغه وخوري نو ورځو دنده میټنګ له خو زه ورته اوس ایمیل کوم چې یاره دا ګیټ کولاو کی کنه نو دا اوس موږ سره دا یو بلډنګ دی نو دې ته به اوس انشاءالله ورځو دې بلډنګ ته را انټر شوم کنه نو دا وګورئ یو هیسټری هوم دا کنه انسټیټیوټ آف الیکټرانکس اینڈ نینو ټیکنالوژي کمپیوټنګ ټیلیکومنیکیشن ایوولوشن اینڈ کنورجنس نو 1960s کې دې هیسټری شروع شوی و او ګورې چې کمپیوټر کوم ځای ته ورسېږي دلته بیا په ناو فیوچر کې د خلکو دماغو کې هر څه پراته دي خو اینی هاو دا کمپیوټر هم چې دی نو دماغو نه راغلی دی که نه نو زمونږ میټنګ له او میټنګ نه بعد به چې دی نو یا ګپ لګو بس میټنګ ختم شو او بس واپس زما خپل یونیورسټۍ ته نو ډېر ښایسته میټنګ وو بس وړه غوندې شارټ ویډیو مې ستاسو دپاره جوړه کړه نو دې کې نور ذهن هم دي خو اوس ټایم نشته دی بیا به چېرته چې دی نو دا یونیورسٹی به سر نه را ونیسو نوره به هم ایکسپلور کړو نو بس ما چې راځي چې شارټ غوندې ویډیو ستاسو دپاره جوړه کړمه او بس بیا اخیره دغه تاسو ته پیغام دی چې مینا او بس مینا کوئ الله پامان.